نفس شیطان زینی کفری الفاظ متاسفانه نن ورځ له جهالت جنی ورونه او خندی داسې الفاظ کاروي چې د هغو الفاظو په کارولو سره انسان کافر ګرځي او نکاح یې باطله ګرځي، خو هغه انسان خبر هم نه وي چې یا ورڅخه کفر صادر سوی او یا یې هم نکاح باطله سوې ده. نو په همدې خاطر موږ دلته د ځینو کفري الفاظو څخه یادونه کوو تر څو ستاسو علم ورباندې راسي او هڅه وکړي چې په ژبه باندې ونه وایي، او که د چا څخه وویل سي نو باید ژر تر ژره کلمه ووایي او خپله نکاح نوي. اول یو چا ته وویل سي چې دا ګناه مه کوه، الله جل شانه به دې جهنم ته واچوي، هغه په ځواب کې ورته ووایي چې زه یې له عذابه نه ویریږم. د دویم کس الفاظ کفري دي. دوهم چا ته وویل سي چې انشاء الله دا کار به دې وسي، هغه ورته ووایي چې زه بی انشاء الله کوم. دریم یو غریب کس بل مالدار شخص وویني نو ووایي چې یا الله دا نو انصاف دی چې دا کس دې دومره مالداره کړی او زه دې غریب کړی یم. څلورم کله چې د یو چا زوی یا لور وفات سي او هغه ووایي چې بس خدایه تا دا زما ستا د زما پر زوی وس رسېدو، او یا ووایي بس خدایه تا یو زما زوی لیدلی و، العیاذ بالله. پنځم د نبی علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې ټوکي او خند او رشخند وهل. شپږم کله چې یو شخص قاتل او خونی انسان وویني نو ووایي چې ملک الموت راغی. اووم د قرآن کریم د آیاتونو معنا په ټوکو اړول، لکه ان صلاة تنها، یو څوک په ټوکو ووایي نعوذ بالله چې د دې معنا ده چې لمونځ په تنهایی سره وکړه. اتم پر مسلمانۍ باندې د خفګان احساس کول، مثلا یو څوک ووایي چې پلانۍ مسلمان دی خود به رشوت خوري، یا مسلمان یم ځکه غریب او مسکین یم. نهم داسې خبره کول چې د قرآن کریم او انجیل یو شی دی پر هر یوه عمل کوي. لسم د کفارو د خوشحالولو لپاره د هغوی په مذهبي میلو او اخترونو کې ګډون کول. یولسم یو څوک ووایي چې زه په شریعت فیصله نه کوم، راځه په جرګې به یې سره معلومه کړو، یا یو څوک ورته ووایي کوم اسلامي حکم بیان کړي، دی ورته ووایي چې نعوذ بالله دا هوایي خبرې دي. دولسم د شراب څښلو یا زنا کولو یا قمار کولو پر وخت بسم الله الرحمن الرحیم ویل. درلسم مسلمان ته کافر ویل یا کافر ته مسلمان ویل. څوارلسم د الله جل شانه لخوا حرام شي ته حلال ویل یا حلال شي ته حرام ویل. پنځلسم داسې شانو څخه انکار کول لکه دوزخ، جنت، ملائکی، کتابونه، رسولان او داسې نور. شپاړسم یو چا ته د غصې او غضب او درد په وخت کې ویل چې نعوذ بالله چې د خدای زوی هم شي، لا دی والله که پرېږدم. نو درنو مینوالو، دا یو څو هغه الفاظ وو چې په ویلو سره انسان کافر ګرځي. نو الله جل شانه دی موږ او تاسو ته توفیق راکی چې د دې الفاظو له ویلو څخه ځانونه منع کړو. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. رب دا زل در تدن کامل سودا راوڑم، تا تفنا راوڑم، تا تفنا راوڑم. نفس شیطان می دو دخمنان می را پس گرزی دا قاتلان می، خدای تر اخلاص میکړل سونه و ژړا راغلم تا.